شنه شنه پټي نهر بهیږي خوا کې غر ولاړ دی مازیګری په ختمېدو ماښام په سر ولاړ دی قبلې تخکته په اسمان کې زړې نور ولاړ دی لکه زمونږ ځینې بیلیږي برابر ولاړ دی په یو پټي کې جنکۍ لګیا صابونه کوي په بل پټي کې ماشومان لګیا پاندونه کوي چې ضد کې وران شي نو یو بل سره جنګونه کوي هغه بابا ګورن وسیته آوازونه کوي بچې راځه پنډ دې راخله چې ځو ماښام راغی ستړی ستومانه یو چې ځو وخت آرام راغی هغه د دوړو غوندې خیجي او کنډک روان دی شپونکي ترستو په اوږو باندې کوتک روان دی سره د ستړي د همت نه څومره کلک روان دی ماښام شو ختم دا د رورو اوس تیاره خورېږي شپونکي په خپل حال کې روان زما په زړه خوږېږي د څه په تمه به بچي ورته لیواله ناست وي چې دې تش تور لړ شي هغې خو به ملاله ناست وي چې دې ډوډۍ وخوري چې لموس کې پر کاله ناست وي بچي په تمه د کیسې به د خواله ناست وي خو مور به وایي بچو لږ شی پلار مو ستړی پروت دی یوې د خوب خاپیری بل جهان ته وړی پروت دی شپونکیه ته چې تېروي څومره کلار ژوند دی ساده باده څومره محدود او مزیدار ژوند دی د شاعر ژوند ډک د فریب او سمکار ژوند دی د ده دا ژوند په سر د دار او ډک د فریب او سمکار ژوند دی شپونکیه ته چې تېروي څومره کلار ژوند دی ساده باده څومره محدود او مزیدار ژوند